Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Format of an essay. Now there is no rigid format of an essay. It is a creative process, so it should not be confined within a boundaries. However, there is a basic structure that is generally followed while writing essay. So let us take a look at the general structures of an essay. وای اسې چې دی کنه وای د دې دپاره داسې ریجډ فارمیټ نشته. صحیح شو. د اسې دپاره داسې ریجډ فارمیټ نشته. دا یو کریټیو پروسس دی. نو مونږ دا نشو کنفاین کولی. کنفاین مطلب محدود کولی څه ته باونډریز ته. صحیح شو. اسې چې دی نو وای دا یو مطلب دا یو کریټیو پروسس دی. نو د لازمي نه ده چې دا مونږ کنفاین کو یا خاص باونډریز ته چې په دې باونډریز کې چې دی نو په دې کې به اسې لیکلی کېږي. خو بیا هم یو جنرل سټرکچر چې دی نه هغه فالو کېږي. نو هغه جنرل سټرکچر به مونږ څه کو ډسکس کو. انټروډکشن فار د باډي دا او کنکلوژن دی. صحیح شو. دا چې دی نو دا د اسې دپاره عام طور باندې استعمالیږي. صحیح شو. نور دا یو کریټیو پروسس دی. نو ضروري نه ده چې دا مونږ څه کو محدود کو باونډریز ته. صحیح شو. انټروډکشن. This is the first paragraph of your essay. This is where the writer introduce a topic for the very first time. وای دا د فریګراف چې دی نه د اسې چې دی نه د هغې هغه اولنی فریګراف دی. صحیح شو. انټروډکشن چې کوم دی نو انټروډکشن چې دی نو په دې کې به د اسې هغه اولنی فریګراف لیکلی کېږي او په دې اولني فریګراف کې به مونږ سجل کوو خپل کم ټاپک چې دی نه هغه به څه کوو انټروډیوس کوو. صحیح شو. خپل کم ټاپک په ډسکس کول چې مونږ غواړو نو هغه به دلته کې انټروډیوس کوو. You can give a very brief synopsis of your essay in the introductive paragraph. صحیح شو. وای په دې کې چې دی نه ته یو بریف سیناپسیس ورکولی شي. صحیح شو. په دې انټروډکټیو پیراګراف کې یو بریف سیناپسیس چې دی نه هغه ته ورکولی. سیناپسیس مطلب دی خلاصه. سم پیراګراف رایټینګ سکلز کین بی هیلپ هیر او ځینې پیراګراف رایټینګ سکل پیراګراف رایټینګ چې کله بیا موږ وایو انشاءالله هغې کې به بیا موږ ډسکس کو. کوهیشن دی کوهرنس دی. صحیح شو. نو دغه چې دی نه هغه به زموږ دلته کې څه کوي هیلپ کوي. جنرلی اټ از ناٹ ویری لانګ اباؤٹ 4 to 6 lines. او دا چې دی نو دا عام طور باندې دا کم پارټ چې دی انټروډکټیو کم پارټ چې دی نو دا د 4-6 لاینز نه زیات نه وي. صحیح شو. دا کم پیراګراف چې دی صحیح ده کم چې په انټروډکشن کې پیراګراف مونږ لیکو هغه به د 4-6 لاینز نه زیات نه وي. This is plenty of a scope to get creative in the introduction of essay. صحیح شو. نو there is a وای دلته کې چې دی نو plenty of scopes مطلب دا دی چې ډېر شي پاسبلیټیز او اپرچونیټیز موجود دي چې کریټیو ټیکنیک چې دی نه هغه مونږ یوز کو په انټروډکشن اف essay کې. This will ensure that you hook the reader. صحیح شو. نو د دې کریټیو ټیکنیکس په ذریعه باندې به مونږ څه چل کوو د دې په ذریعه باندې به مونږ د هغې ریډر چې دی نه د هغه اټینشن نه ګریب کوو. صحیح شو. ډرا اینډ کیپ هز اټینشن. صحیح شو. چې مونږ به دا کم ریډر چې دی نه د هغه اټینشن ځان طرف ته کولی شو. سو ټو ډو سو یو کین سټارټ وذ ا کوټ اور پرووربس. اوس په څنګه مونږ د هغه ټیکنیکس د هغه کم اټینشن چې دی نه ځان طرف ته کولی شو نو هغې دپاره به مونږ پروورب یوز کوو. صحیح شو. پروورب وایي محاوره که نه او کوټ چې دی نه هغه به مونږ یوز کوو. د هغې په ذریعه باندې به مونږ د ریډر چې دی نه د هغه اټینشن ځان طرف grab go. Sometimes you can even start with a definition. Another interesting strategy to engage with your reader is to start with a question. See sure. No په کوېسچن سره هم ته سټارټ اخیستلی شي په ډیفینیشن سره هم او په پروورب او په کوډ سره هم. او دا دغه کریټیو ټیکنیک دی چې د دې په ذریعه باندې مونږ د ریډر چې دی نه د هغه څه کوو د هغه اټینشن چې دی نه ځان طرف ته کوو. صحیح شو. او بیا چې دی نه کنسسټنټلی تھرو آوټ د اسې چې دی نه هغه کنسسټنټ د ځان سره ساتو د هغه اټینشن. صحیح شو. فار ایگزامپل یو اسې دی هغه چې دی لیکلی دی چې آر یو مسلم. صحیح شو. او کوېسچن مارک یې ورسره کړی دی نو ته به چې دی ته به وګورې چې تا ولې دا کوېسچن کړی دی چې آر یو مسلم کیا هم مسلمان ہے. صحیح شو. نو د دې دپاره چې دی نو ته به هغه اسې وګورې. صحیح شو. چې د ولې دا کوېسچن کړی دی یا داسې پروورب شو کوډ شو یا ډیفینیشن شو نو د دې په ذریعه باندې ستا هغه اټینشن څه کوي هغه خپل اسې طرف ته ګریب کوي. صحیح شو. بیا دویمه پارټ چې دی نه هغه باډي ده. نو this is the main crux of your essay. The body is the meat of your essay sandwich between the introduction and the conclusion. صحیح شو. So the most vital and important content of the essay will be here. صحیح شو. وای دا مین کرکس دی. مین کرکس نه مطلب دا دی چې the most important part چې دی نه هغه د essay هغه باډي ده. صحیح شو. مین کرکس یو د ځکه ویلی دی چې د ټولو نه کرکس وای امپارټنټ موست امپارټنټ. صحیح شو. نو د ټولو نه اهم پارټ چې دی حصه چې دی نه هغه د اسې څه ده هغه باډي ده. صحیح شو. او د دې مثال د څه دی د سینډویچ یا برګر دی. صحیح شو. چې لکه فار ایگزامپل چکن برګر دی. صحیح شو. نو له پاسه نه هغې باندې بریډ لاندې نه بریډ او منځ کې چکن یې که نه نو د له پاسه نه دې باندې انټروډکشن دی. صحیح شو. لاندې نه چې دی نه هغه کنکلوژن دی او په منځ کې چې دی نه د هغه چکن دی. صحیح شو. باډي چې دی نه دا ډېر زیات امپارټنټ ده.
ځکه چې د ټولو نه دې ته موږ ځکه وایټل او دې ته موږ ځکه اهم وایو که نه چې په دې کې هغه کم اهم کانټینټ چې دی نه هغه دلته کې ډسکس شوي وي صحیح شو لکه تا چې کوم ټاپک بره په انټروډکشن کې پیش کړی دی نو د هغې هغه اگزامپلز د هغې دپاره هغه کم سپورټینګ سنټنس او ډسکشن هغه ټول به په دې ځای کې هغه انالایسز هغه ټول به په دې ځای کې ډسکس شوي نو ځکه وایي چې دلته کې هغه وایټل او امپارټنټ کانټینټ اف د اسې چې دی نه هغه په دې باډي کې موجود وي this need not be confined to one paragraph صحیح شو او اوس دلته کې ضروري نه ده چې دا صحیح دا د محدود کړلی شي یو پیراګراف ته صحیح شو it can extend to 2 or more paragraph according to the content دا چې دی نو دوه یا د دوو نه سیوا پیراګراف هم کېدی شي باډي چې دی نو دا د دوه یا د دوو نه سیوا پیراګراف هم کېدی شي ډیپینډ کوي چې ته کم قسم دغه چې دی کانټینټ چې دی نه هغه ستا ته پیش کوي صحیح شو نو په هغې باندې ډیپینډ کوي او نور دا د 2 یا د 2 نه سیوا پیراګراف کېدی شي باډي هلته کې په انټروډکټیو کې موږ صحیح چې 4 to 6 lines پورې موږ صرف محدود کړی صحیح ده usually we have a lot of information to provide in the body and the mistake writers generally make is to go about in the haphazard manner which leaves the reader confused صحیح شو نو په دې کې ډېر شی انفارمیشن موږ له لیکل وي صحیح شو په دې کم باډي چې کومه زموږ د صحیح شو نو په دې کې رایټر چې دی نه هغه څه وکړي هغه میسټیک وکړي صحیح شو او هغه خپل کم رایټینګ چې دی نه هغه په څه کې وکړي هغه په هیپزرډ مینر کې هیپزرډ وایي بې ترتیب طریقې سي صحیح شو په بې ترتیبه طریقې باندې هغه څه چل وکړي هغه چې دی نه دغه خپل انفو چې دی نه هغه په دې ځای کې ولیکي which leaves the reader confused او چې ته په ډس ارګنایز طریقه باندې ته لیکل وکړي نو په خپله هغه کس به چې دی نه هغه به کنفیوز کړي چې تا خبره د یو څیز شروع کړې ده او بیا پکې په منځ کې بل څیز ته تللی او یا د اگزامپل شروع کړی دی او بیا د ارګومنټس په منځ کې پرېښودی او داسې په دې طریقه دې لیکلي نو په خپله هغه ریډر به څه کوي کنفیوز کېږي نو دلته کې انفارمیشن زیات نو اکثر چې دی نه هغه ریډر چې دی نه هغه څه وکړي هغه هیپزرډ مینر چې دی نه هغه جوړ کړي چې د ریډر د هغې د لاسه څه کېږي کنفیوز کېږي سو اټ از امپارټنټ ټو ارګنایز یور تھاټس ان کانټینټ صحیح شو نو خپل کم تھاټس چې دی نه هغه ارګنایز کول ډېر زیات ضروري دي خپل کم کانټینټ چې دی نه هغه یو ارګنایز طریقې سره لیکل ډېر زیات ضروري دي چې ریډر چې دی نه هغه سموتلی هغه څه کوي ریډ کوي او سموتلی د هغې څه وي فلو وي write the information in a systematic flow so that the reader can comprehend صحیح شو وایي انفارمیشن چې دی نه هغه په یو سیسټمیټیک فلو کې لیکل غواړي صحیح شو په یو ارګنایز طریقې باندې نو ریډر چې دی نه هغه به دا کمپریهنډ کولی شي کمپریهنډ موږ څه ته وایو پوهې ته وایو صحیح شو نو ریډر به چې دی نه هغه به پې کنفیوز کېږي نه خو پوهه کېږي به چې څومره دا په یو سیسټمیټیک ارګنایز طریقې باندې ولیکلی شو صحیح شو دا کم باډي پارټ چې دی سو فار ایگزامپل you are narrating an incident the best manners to do this will be to go in a chronological order صحیح شو فار ایگزامپل وایي ته چې دی نو وایي ته څه چل کې ته یو انسیډنټ لیکې صحیح شو ته نیریټ کې یو انسیډنټ نو وایي پکار دی چې ته هغه په کرونولاجیکل طریقې باندې ولیکې کرونولاجیکل طریقه موږ دې ته وایي چې ټایم لاین صحیح شو فرام ریسنټ ټو پاست چې کله موږ ځو که نه لکه د اوس نه چې دی نو د 2023 نه چې دی نو موږ 2000 ته ځو نو دې ته څه وایي دې ته کرونولاجیکل صحیح شو یو سیکوینس باندې چې دی نو موږ کله دا رایټینګ کوو صحیح شو نو دې ته کرونولاجیکل نو چې ته کله یو انسیډنټ لیکې نو پکار دی چې ته د ریسنټ نه چېرته لاړ شې پاست او دغې ته موږ څه وایو کرونولاجیکل آرډر ورته وایو بیا د conclusion this is the last paragraph of the essay sometimes the conclusion will just mirror the introductory paragraph but make sure the words and syntax are different صحیح شو نو دلته کې چې دی نو په دې کم کنکلوژن پارټ کې چې دی نو دا څه دی لاست پیراګراف دی صحیح شو د ایسې چې دی نه هغه لاست پیراګراف دی او په دې کې کم پارټ چې تا په دې دغه کې پیش کړی وي په انټروډکټیو پیراګراف کې صحیح شو نه هغه دلته کې ته دوباره پیش کړي خو دلته کې چې ته دوباره لیکې نو ته به خپل ورډز او د سینټنس هغه سټرکچر سینټکس مطلب دی د سینټنس سټرکچر هغه به څه وي ډفرنټ به وي صحیح شو نو دلته کې به ته هغه کنکلوژن چې دی نه هغه به ته په دې طریقه پیش کړي چې هغه خپل کم انټروډکټیو پارټ چې دی نه هغه به دوباره ری انټروډیوس کې خو هغه به څنګه په نوي الفاظ او په نوي سینټنس سره صحیح شو ا کنکلوژن از آلسو ا ګریټ پلیس ټو سم اپ ا سټوري اور ارګومنټ صحیح شو مطلب دلته کې د دې مطلب دی سم اپ مطلب دا دی چې سمرایز صحیح شو کنکلوژن چې دی نو د دې دا یو مطلب دا پیراګراف چې دی نو په دې کې به موږ څه کوو د خپل کم کانټینټ چې موږ پیش کړل دا به موږ څه کوو سم اپ وکړو صحیح شو سم اپ نو مطلب دی سمرایز کول صحیح شو you can round off your essay by providing some moral or wrapping up story. Make sure you complete your essay with a conclusion. Leave no hanging threads. صحیح شو نو مونږ چې دی نه هغه
you can round off your essay صحیح شو په moral سره صحیح شو مونږ چې وایو نتیجه چې دنه هغه د سټوري سره وته لکه نه moral او wrapping up story صحیح شو نو هغه خپل کم سټوري چې دنه هغه ته سکه close کې صحیح شو make sure you complete your essay with the conclusions leave no hanging threads او چې بدی کې سه hanging threads پاتې نشي صحیح شو خپل conclusion چې دنه هغه ته دسی فیش کې چې خلکو ته پته ولګي چې او بالکل دا قصه چې دنه دا essay چې دنه دا ختم شو صحیح شو دسی نه چې ته پکې چرته یو نوی آیډیا یا یو نوی ارګومنت چې دنه هغه ته سکی هغه ته انټروډیوس کی د اخرنی کنکلوژن په پارت کې نو هغه هینګینګ تھریډز شو صحیح شو نو دغه به کې نه راولي ټپس فار essay writing give your essay an interesting and appropriate title it will help draw the attention of the reader and pique their curiosity صحیح شو نو interesting او appropriate title فکار دی ولی چې د دې په ذریعہ باندې به مونږه attention چې دنه هغه به سکو هغه به ځان طرف تکو د ریډر صحیح شو او دا هغه فک مطلب دی اروز کرنا صحیح شو نو راوچتول صحیح شو مونږ به سو کو دا هغه کیوریوسټی چې دنه هغه مونږ راوچتو صحیح شو چې ته څومره انټرېسټینګ او اپروپریټ ټایټل تاولی کو نو دا هغه چې څومره زما ریلیونت ټاپک و صحیح شو چې زه یو ایسه یو دغه ګورم او چې څومره هغه زما ریلیونت و دغه کم ستا دا ټایټل او ما د پاره انټرېسټینګ و نو زما کیوریوسټی به راوچتیږي زه بستا ایسه چې دنه هغه بس کوم ریډ کوم keep it between 300-500 words this is the ideal length you can take creative license to increase or decrease it صحیح شو وس دلته کې چې دی وای ایسه چې دی نه د هغه کم دغه چې دی 300 او 500 دا ideal length دی صحیح شو ideal length چې دی نه هغه 300-500 words دی صحیح شو 300-500 words دی خو د چې دی نو مطلب د خپل کانټینټ مطابق ته هغه انکریز کوله یا ډیکریز کوله هم شي پرس کستا کانټینټ په 300-500 words کې نه کور کیږي نو هغه چې دی نه هغه د پاره ته لګټي انکریز کوله هم شي او که پرس کا د 300-500 words نه په کم کې کیږي نو هغه هم څه خبره نه ده صحیح شو نه انکریز کوله او ډیکریز کوله شي خو ideal length چې دی نه هغه 300-500 words دی keep your language simple and crisp صحیح شو simple مطلب فل language چې دی نه هغه clear او concise لیکل unnecessary complicated and difficult words break the flow of the sentence صحیح شو مطلب چې تا غیر ضروری complicated الفاظ دی استعمال کړي نو هغه چې دنه د ریډر هغه فلو سکی هغه ماته صحیح شو ځکه چې تا ګران الفاظ یوز کړي نه اوس بیا ډکشنری ګوري او چې موبایل هغه راوستو ډکشنری ګوري چې بیا ستا ایسه ګوري هم نو کنه نو هغه complicated دغه چې دی words چې دنه هغه پکې نه دی استعمالول پکار صحیح شو unnecessary غیر ضروری do not make grammar mistakes use correct punctuation and spelling so if this is not done it will distract the reader from the content صحیح شو نو grammar mistakes هم نه دی فکار صحیح شو او punctuation او spelling د دې هغه mistake هم avoid کول فکار دی په دې سره هم reader سکیږي distract کیږي before beginning the essay organize your thoughts and plots dropped this way you can ensure the story will flow and not be unorganized صحیح شو وای چې کله ته essay لیکې نو پکار د یو رب ډراپ چې دنه هغه ولیکي رب ډراپ نو مطلب ځانه رب فارم کې چې خلک وایي کنه ځانه په یو رب فارم کې چې دنه هغه ایسه ولیکي نو د دې د لاسه بستا هغه ایسه چې دنه هغه بیا ان ارګنایز نه وي خو په یو ارګنایز طریقې باندې بیا ته ځانه ایسه لیکلی شي چې کله ته په یو رب فارم کې ولیکي او بیا د هغې نه وروسته هغه په صحیح فارم کې ولیکي صحیح شو ښه solid question for you what is the thesis statement of essay no thesis statement of essay the thesis statement is a clear